ملګرو مذاکراتي ټیم د دوی د هم را ورسېد مذاکرات شروع دي اوس اوس اجته بخبل ورته تی لازم موږ ګری نه ستای نس نس موږ نه ستای هم کړو ودر ورکشاپ ملک په شاته کړو ودر ورکشاپ بس سم الحمدلله شیخ صاحب ته تعارف کراوی نور باچا یہ ہمارے مرکزی کمیٹی کے ممبر بھی ہے اور صوبہ بلوچستان کے صوبائی کوآرڈینیٹر اور زبیر شاہ ہمارے پی ٹی ایم کے مرکزی کمیٹی کے ممبر تھینک یو ٹھیک ہے جناب ٹھیک ہے ٹھیک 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 ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے شیرخا گرفتار یا نکی ملک روس نہیں حالات دیتا نہ پوزیشن دے نہ بندوں میں بولے رنماد دی ایکسکیوز می کروائی جا رہی رنماد دی خوب بندوں میں نا ملګرو مشرانو سره نن ناست دي او مذاکرات روان دي حسین بھائی مذاکرات چې ټینګ دي سره څوک دي کم منسٹر څوک دي دا کراچي منسٹر څوک دي منسٹر کم منسٹر شیخ ابل څوک دي ابل نشته دغه ته ان پی نو څوک ناسنو شایسي شایسي څو ناسو کنه ډیپټی کمشنر راغره امتیاز شیخ امتیاز شیخ منستر دا کنه اچھا نو دا کوم راغله ډیپټی کمشنر دا جی کمشنر نه دا ډیپټی کمشنر دا امتیاز شیخ دا اچھا او شایسي دا اچھا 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 نو ملګرو ته حالات دي مذاکرات روان دي میڈیا هم ولاړه ده موږ لږ ځنډ ته راوستو شو and ویڈیو نه بندو ورور دی خپل کوشش ورا سره کوي خو موږ ویڈیو در نظر کې نه شو بندو ولې نه بندو نہیں بندو نہیں بندو دہت اللہ رور لائیو ہے صحیح صحیح چل آئیو ہے تلش کرو تلش لازم کرو هر یو زما مخ ته ودرېږي د دوی بل کار نه هر یو زما مخ ته ودرېږي ته ما مخ نه خوښه ایکسکیوز مې ګوره
د خبره خرسته رسته کی اگر تا کمنٹ اوس راغ اچھی ریکارڈنگ شروع کی خدا وجہ مخ کرتا ویڈیو بہرحال ماشاء اللہ زمنگا ملگری ہم سچم طور تو ولاڈ دی شاخوا دی ہم ولاڈ دی دا امن جنگ دا امن دا پار راغلی ہو سا اپ ڈیٹس راکے کرستا کرستا ہوں یو زما مخې ته ډېر زیات ودرېږي تن ته خلته ودرېږي ته مخ ودرېږه ښه چې را به پام شي بیا ماته ودرېږي شای سید صاحب هم ده امتیاز شیخ نه کوم وزیر دی هغه هم ناست دی څه باندې په اړه باندې پرې دې نه چې کوم ټول درې کوم زمو مخ ته ودرېږي چې په باندې مې خبرې نه مونږ یې ته مو کوي وتاي نه کوي څه نه مونږ درې مخ ته نه ورڅه الله دې نو کې چې زمو وای فای بند شي وات کاروږه ماشاء اللہ ملگری سے چمت دی زندہ باد زندہ باد سیکورٹی ٹیٹس آتے ہیں بس پتہ صحیح ہے جس سے حالات دی سب ڈیٹس دی بس آج خبر ہے بس اوس خو مذاکراتی ٹیم راغلی دی دلته درناتا هغه سره د پی ٹی ایم چې کوم مذاکراتی ٹیم د یغام ناست دی په دې مذاکراتی ټیم کې د پولیس د طرفه سرکار او دغه سه د ان پی شاه سید صاحب هم ګډون لري او ان شاء الله امید دی چې انتظار ورته کوو چې مذاکرات کوم ځای ته راسي خو په موجوده وخت کې چې کوم ورځې نه د پرله تخته دی د هغه ورځ نه د ریاست چې کوم پالیسی دی یا د ریاست چې کوم اقدامونه دي هغه ډیر د دې پر لټ په الټه دي ځکه چې نن کدا قاضی طاهر خبره مونږ وکړو نو قاضی طاهر په داسې ورځ باندې په یو داسې اف آی آر کې چې دای په کراچۍ کې نه بلکې په کی پی کې کې موجود وو نو زما په خیال ریاست د بوکلاهټ شکار دی ریادا د اصحابو سیاست ته نو په دې کې دوی هر ممکن کوشش کوي چې پی ٹی ایم باندې هر قسم پریشر راشي او پی ٹی ایم دې ته مجبور کو چې د نورې کومې مطالبې دي په هغه باندې غدوی اول هم زموږ سره خبره کړې ده د کراچۍ چې کومې مطالبې دي لوکل خود علي وزیر په مطالبه کې چې تر اوسه پر کومه مسله ده په هغه باندې موږ د دوی سره کمپرومایز نه کوو د هغه د پاره د دوی سیاسي او سرکاري ټیکټکس دي چې دغه طریقې دوی په موږ باندې اپلای کوي چې کدی شي دغه خلک دې ته مجبور کو چې دوی موږ سره دغه مذاکرات وکړي خو ان شاء الله چې درنه ناسته ده خلک ټول دلته دي او په کراچۍ کې پښتانه او بیا پی ٹی ایم یو سیاسي زور لري که هر څه اقدام وشي که د پولیس نه غیر آئینی غیر قانوني څه داسې اقدامونه وشي نو زه دا وایم چې ټوله کراچۍ هم بندولی شو د کراچۍ په ګوټ ګوټ کې زموږ خلک دي نو څه داسې د پریشانۍ او د تکلیف خبره ان شاء الله نه ده مونږ انتظار ورته کوو چې د دې مذاکراتو څه نتیجه راوځي ان شاء الله په هغې نه وروسته به مونږ تاسو ټول په اپډیټ به در کوو ان شاء الله سره ستو به په خبر کې مهرباني ثانک یو سو مچ ملګرو مذاکرات روان دي وروسته شای سید صاحب هم ناست ده زمونږ ګڼ شمېر مشران هم ناست دي ماشاء الله زمونږ طرف نه نور بچا صاحب ناست دی حاجی سمد صاحب ناست دی نور ترین صاحب ناست دی اینڈ نور حاجی مشیر صاحب ناست دی زبیر شاہ ناست دی
او ایڈوکیٹ قادر خان هم را ورسید نو ملګری شو چمتو ولاړ دي ځوانان تاسو ګوري دلته ګوري دوی هم شریډي ولاړ دي سوشل میډیا باندې کمپین کوي او تاسو په مرسته باندې تاسو په مرانه باندې تاسو کولای شئ چې دا هر څه تاسو مخته نور هم ملګرو سردار شریک شي ژغ نور هم ټول نړۍ ته ورسیږي نو ملګرو تاسو هم سره مرسته کوئ موږ هم مرسته کوو الله دې وکړي چې مذاکرات کامیاب شي او مشران دلته موږ سره په دې پرلت کې حاضر شي سره د قاضي طاهر او علي وزیر نو موږ سره دلته نور هم ملګري دي هغوی سره به هم مرکه کوو په دې حواله باندې اینڈ دا دوی چې کومه میډیا د بنده ولاړه د ملګرو دا میډیا چې کومه راغلې ده دا کیمرې چې تاسو یې ملګرو دا به اوس لږ ساعت کې بعد د دوی خپل وزیر او د خپل خلکو ته دا کیمرې ولګېږي او د هغوی نه به پوښتنې کېږنې کوي او زموږ د مشرانو به بالکل نه کوي دا د دوی خپل ترتیب دی چې دوی کوي خو الحمدلله موږ ملګري هم ښه چمتو دي ښه تکړه دي موږ خپل لګیا یو خپله میډیا زنده باد پی ټی ایم اپډیټ او دا نیوز او دا مشر والا دا څونه چې په سوشل میډیا زمونږ پیجونه او ګروپونه دي دا ټول زنده باد آفرین ورته وایي بیا هم ورته وایي اچھا زو ملګرو بیک سائڈ تا چې حالات دي هم تاسو درشه ملګری ششم تو دي ناس دي شفر امن ناس دي څنګه څنګه دا درسته حالات تاسو درخه ملګری بیا هم ششم تو دي افرین او زنده آباد لشکلارو کی پلیز خپل میډیا نو دا حالت دی ملګر اته پرلط کې ماشاءالله ملګری هم دا شان د شر چمتو ناس دي اخ که شان ته ناس دي ملک صاحب هم ناس دی اند ملګری هغه شان د چمتو ناس دي دلته ولا ناس هم ته ده اند الله دې وکړي چې مذاکرات کامیاب شي ټول ملګری دلته دې موږ سره چې دا اوس څونه ملګري په دې لایف کې اشتراک لري ټولو ته یو ځل بیا خواست داسې سپینګیري مشران موږ سره ناست دي نو موږ ته موږ بیا پرې فخر کوو چې الحمدلله الحمدلله ثم الحمدلله دا مشرانو برکات مشرانو دعاګانې دي نو ملګرو هلته ورسم مذاکرات ته یو ځل بیا خو په خپله میډیا چې کومه ده چې دا اپډیټ شو که دا نور شول دې ته برای مهرباني چې څونه کولای شئ زور ورکوئ دا مطلب پوهېږي که نه چې شیرنګ وغیرہ نو ایکسکیوز می جی جی مذاکرات شروع دي ماشاءالله شته چمتو روان دي خو یو ځل بیا وروسته زما تاسو ته حالات درښیم چې څه حالات دي وروسته پولیس چې کوم هم آی تھنک فرنٹ ته تللی دي یا بیک گراؤنڈ کې چې کوم پولیس دي بیک سایډ کې هغوی هم لګیا دي سیکیورٹی سنبھاله کړې ده ملګرو دا اوسنی اپڈیٹس دي نیکسٹ اپڈیٹس لپاره ستاسو په اجازه آی تھنک سو بلکہ لکھ سات کے بنور ہم لائیو چلو جیسے نتائج راؤزی اب ان شاء اللہ بہ مشران تست اعلان کئی نو دلتا ہم پولیس اولاڈ دی لاشتا دا ملگور منگ سے راستہ سو مرستہ تل نٹونانی ذرا سنے پا لار پکار دا ہمیشہ پکار دا چھ سم رہ ہم کولے شے کوئی ہے نو دلتا سگورم چھے نو دا نوی راغلی ملګرو ته یو ځل بیا خواسته چې په سوشل میډیا باندې خپل کمپین تیز کړي چې څومره هم کولای شي یو ځل به بیا زور شم چیرې چا سره ته پرلت په حواله او د دې اوسنی حالاتو په حواله باندې څوک خبرې اترې را سره وکړي نو الریډي ګیله من صاحب لګیا ده ملګري ته خبرې کوي دغه خبرو کې به موږ هم ورسره شرکت وکړو دا هم ونیسه د پښتون ژغورنې غورځنګ ډېر پیاوړی مبارز قاضي مولا طاهر مسیح ته
نن په اي ټي سي سين چې کوم د کراچي عدالت ته پاغه کې گرفتار کې هغه د یو بی بی د اف آی آر د ضمانت ته پاره چې د غشتل جزما د اف آی آر مقصد ز په قانوني لحاظ ختم کما خو د گرفتار ک یو خدل تل اتل سوشپونه پرلتن استید علی و گرفتار ک اوس دلته بلها پولیس راغلی دی د مذاکراتی ټیم چې کوم د یغم د دوی سره راغلی دی او د دوی سوچ دا سه دی چې کچیر مذاکرات کامیاب شول خو ډیر خدای ک کامیاب نشول شاید په د اف آی آر کې نور لاترین او نورم دل دل ډیر ملګری دی چې اف آی آرونه یا مقدمه ور باندې درج دي کدی شي دوی نورې گرفتاریان هم وکي نو لملګرو مې خواسته ول ټولو پښتنو مې خواسته ک پاکستان مشتي ک بهر مشتي د نړۍ په ګډ ګډ کې چې څومره پښتانه دي باید کوشش وکي اگر راشي چوک پاکستان مش پښتانی په برلت کې شرکت وکي په خاصه توګه د کراچي پښتانه او چې کوم پښتانه دا وخت موږ د ټولنیزو رسنیو لیارې ګوري لاغه مو خاصه چې په ټولنیزو رسنیو د ټویټر ټرند هم لګیا دی اوس په ټویټر د پی ټی ایم او نور هم چې په کوم پلیټ فارم باندې د نړۍ تاسو اوس کیږي باید د برلت کلک ملګرتیا وکي له هاري لیارې ډیره زیاته مننه کوم مننه مننه ملګرو پاول نمبر روان بالکل ٹریٹ بالکل ٹرین روان دی جی قاسی صاحب ملک صاحب وای چې ٹریٹ پاول نمبر روان دی بالکل هم دغه شان دی پاول نمبر روان دی ملګرو دادی د پرلت حالات ملګری شه چمتو دی نتورک لګستون زکای خو زما په خیال چې نیکس اپډیټ ته پر باید چې زل کوستا بیا لایو را شوم ولې چې کېدای شي پر انده مذاکرات لګوت شي نو تاسو اجازه شته ملګرو مذاکرات روان دي دا دیو کې څه مذاکرات ملګرو لایو لګولې چې دلته پکې ښکاری نو ملګرو ماشاءالله الحمدلله ثم الحمدلله ډېر خوشاله يم چې ملګری دغه شان دي شت چمتو شت ډاډا ناس دې هیڅ د چا په غم کې نه دي هغه خوف هغه ډار هغه غون ورک شوی ده نو مولا بارام صاحب ناس دا چلو ملګری وای چې ما کټکاو نو نه به کټکاو ساتکیا به انشاء الله مشران سره به مره کې کو اور مولانا صاحب پیاوړی مولا زمونږ ګران مولا بارام صاحب دلته مونږ سره ده نو دې به هم د پرلت په حواله باندې تاسو ته خپل وینا او د اوسني چې کوم اپډیټس څه حالات بسم الله الرحمن الرحیم پټول لارو بار افغان پښتنو ته د زړه د تاله سلامونه وړاندې کوم پس د سلامه نن اتلسمه ورځ ده چې د پښتون تاپوز مومنټ د سند اسمبلی و مخ ته پرلت ناشتي اتلس مطالبات دي په د اتلس ورځ کې ټول پښتنو کام تیری مت وکي مسلسل په ډیر جوامردی سره په ډیر همت سره ناشتي نن صوبای ګورنمنت راغلی دی د پرلت وشات پر دا روډ باندې مذاکرات روان دي ټول میډیا راغلی ده نو ان شاء الله د خیر توقعات تاسو ټول از ما ژغ چې اوري او دواګانو ته کښ سي چې کوم نږدې دي په کراچي کې دي هغه ځانونه راورسي په کار دالی چې ټول پښتن کام و دا شي ته د اهمیت په نظر وګوري دا د ټول کام ناتار دی په ټول کام باندې راګرځي هر سړی خپلې ذمواري احساس وکي دعوت وچلی راځي په پرلت کې شرکت وکي د پرلت مضبوطیا د پرلت کامیابی د ټول پښتون افغان وطن باندې به د دې ښه اثرات وي ښه پلپوري به د دې کام دپاره د دې وطن دپاره چې کوم ځوانان یا کوم سپینږیري راوتلي دي زیاتی چی نه لري ټول چې خپل کورونه پرې ایښي دي خپل کاروبارونه ژوند زندګي پرې ایښې ده د دې کام چې کوم دا ملک
په ذلت او په زلالت او په رسوایی باندې ورته کتله، په بیننګي ورته کتله، په سیالی نه ورته کتله. هم د دا لپاره موږ ناست یو، ستاسو د عزت لپاره ناست یو، ستاسو د کاروبار د تاپوس لپاره ناست یو، ستاسو د ژوند، ستاسو د بچیانو د ژوند، ستاسو د کورو، ستاسو د زنانو د عزت لپاره ناست یو. دا ظالم ریاست چې په کومه پیمانه باندې دا ټیم په پښتون وطن کې یو وار بیا د اور لګولو کوشش کوي لګیا دی. دوې ورځې درې ورځې مخکې په چمن کې چې کوم نقلي جعلي جنگ پر چمن باندې مسلط سلو، طالبان هم د دې خلق دي چې کوم په افغانستان کې اوس کوم حالات دي جوړ کړي دي. سیم د پاکستان پوج دلته چې کوم د پښتنو تذلیل کوي، هغه سیالته سپین وردی پوجي د پښتنو دغه سي تذلیل کوي. نو پښتون به راپورته کیږي، پښتون به په خپلو خبرو باندې سر خلاصوي، پښتون به یکجهتي کوي، پښتون به مرکې کوي، هر کور ته به ورځي، هر ځوان ته به سر خلاصوي. په دې کې کزمر سنجیده خلکو، کزمر د کام سنجیده خلکو سنجیدګي نه کشکارا، په دې کې کزمر سټوډنټس تعلیم یافته زموږ انجینرانو، زموږ ډاکټرانو، زموږ وکیلانو، زموږ د کام چې کوم پوه خلک دي، که دې خلکو سنجیدګي نه کشکاره دا کام به د تل دپاره غلام وي، دا کام به تل د تل دپاره د ظلم لاندې وي، دا کام به د تل دپاره د جبر لاندې، د ورو سره به مخامخ وي، د دماکو سره به مخامخ وي. زړه مې ډېر درد ودنون کوي. په کوټه کې یو وار بیا دماکه سوې ده، په کوټه دماکه ډېر زور باندې کړی دی. په کار دا دی د کوټې په دماکه باندې په لر و بر افغان کې ټول خلک خوابده کې، ټول خلک خوابده کې. انشاءالله د سیند څه چې موږ پارغه سو بیا به وار د جنوبي پښتونخوا وي، بیا به موږ د جنوبي پښتونخوا باندې درځو، بیا به د جنوبي پښتونخوا و مخته، د اسمبلی و مخته، د متنازع اسمبلی و مخته یوه درنا اچوو. که چیرې هلته هغو خلکو د بېوسۍ اظهار وکړي، بیا به موږ د پوجي چاونیانو و مخته درنا اچوو. د کام یووالی په کار دی. انشاءالله د راساته پورې به په کراره باندې نکشینو چې کام ته مې امن نه راوړی، کام یې د روزګار سره مخامخ کړی نه یې، کام یې د ښو حالاتو سره مخامخ نه کړی. و ټول پښتنو ته خواست کوو د خدای دپاره د خپل کام په خاطر باندې، نه مې کوچنۍ ماپوزه دی، نه مې سپینږری ماپوزه دی، نه مې ځوان ماپوزه دی. نن دغه حالات یې چې په دې باندې موږ سوچ وکړو، اجتماعي سوچ وکړو. موږ د یوې سیاسي پارټۍ خلاف نه یو. کیدای سي چند خلک به کوشش کوي چې هغه زموږ و د سیاسي پالټیانو در مابین ټکراو راولي، موږ و سیاسي پالټیانې سراخته کې، موږ د هغه سیاسي پالټیانو نالان یو، موږ د هغو سیاسي پالټیانو مشن په مخه اخیستی دي، موږ د باچا خان مشن په مخه اخیستی دي، موږ د خان شهید عبدالصمد خان اڅکزی مشن په مخه اخیستی دي، موږ د محمود خان مشن په مخه اخیستی دي، موږ د خان عبدالولی خان مشن په مخه اخیستی دي. انشاءالله انقریبه به لوی اتحاد جوړیږي. بله لاره نسته د پښتانه د خلاصون لاره اتحاد او اتفاق دی. اتحاد او د اتفاق دپاره به هر سړی زیاتی اختلافات ختم کوي، د قومو در مابین اختلافات به ختم کوي، د قوم پرستی سه به لرې کیږي. کوم پر موږ باندې چې نقلي جعلي قوم پرستی مسلطه ده، زموږ د کام په تاوان روانه ده، دا به ختم کوو. یو پښتون به د ځانه جوړو. ټول پښتون زنده آباد، لر و بر افغان زنده آباد. الله دې په افغانستان کې ښه حالات راولي،
الله دی په افغانستان د ټول پښتنو افغانانو تاسو وکي الله دی په دې خو به کوم افغان کې دی الله پاک د افغانانو بغاری واوري د کندو بغاری دی واوري د ایتمانو بغاری دی واوري الله دی مرده شو الله سره مخامخ کې الله می آباد لره الله می سره انشاء الله لره وسلام مننه ډیر مننه الله آباد لره کور ودان ملګرو پولیس ولاړ دی شاوخوا دی خو ته هم ولاړ دی مخته هم تاسو لږ وختي مو وکتل چې مذاکرات روان دي ملګري هم ښه چمتو ښه منظم ناست دي نو په مذاکراتو کې څه کول نه غواړو چې دوی ته څه ستونزه جوړه کړو نو زه کال ته بار بار ورته ښه خبره نه ده چې هلته ورشم صرف یو جلک بدر کارا کم چې څه پوزیشن ده زیات نه صرف یو جلک بدر کارا کو هلته ورته ماشاء الله ملګرو نور هم ځان رسو مذاکراتی ټیم نه لګیا دي مشران ناستې په چک شو ناستې د دوی خلک چک شو څه چک شو څه ناستې چلو نو ملګرو دا اوسني حالات دي نیکسٹ اپڈیٹ لپاره بیا راځو نو غواړم چې هلته بار بار د زحمت ورکړو او چونکه کیمرې ټولې بندې دي نو ما ته هم ورته نه پکار ځکه بار بار کمنټس وکړي وینا ضرورت نشته هلته مذاکرات کمنټو کې ضرورت نشته چې تاسو ما ته بار بار وایي چې هلته ورشي مذاکرات نو مذاکرات دي ملګرو څه ګپ نه ده نو کائنډلی د یو کمنټ کولو باندې ځان مسوړی و بلکې داسې کمنټونو کې چې رها کرو رها کرو انور فکر تاسو ولیکئ ماشاء الله زمونږ د کام پیاوړي مشران مخته په صف اول کې ورته ناست دي هیلمن صاحب هم ناست دی نور ملګري هم ناست دي ملګرو تاسو ټول ته یو ځل بیا خواست پلیز کائنډلی برائے مهرباني سوال درته کو ټول دعا کوئ چې مذاکرات ښه په امن او ښه په سکون سره ختم شي او کامیاب مذاکرات وشي بلګر ښه چمتو دي یک یو هم والا ہے کسوڑے کے ماشاءاللہ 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 دس پنجری چې موږ ته ناستې نو موږ باندې به خدای حسم نه کوي انشاءاللہ اسد قرار هم شته موږ سره دلته نو ساتکه به اسد قرار سره هم مرکه وکړو مذاکرات روان دي ملګرو مخته هلته ورته مناسبه نه ده چې بار بار ورشو سټارټ کې متاسو ته کمپلیټ حالات دروش ول اوس بلک سات کے بعد مشتران راشي او مدخ کلای په توسط باندې متاسو ته مذاکرات کمپلیټ وای نو کې چې څه حالات دي څه وشو او څه کې نو اساس سب لګیا ده چې دره فارغ شي نو ان شاء الله بیا د سره موږ بیا هم مرکه کوو ملګرو زه خبر وکم نور به تاسو را پورا کې په کمنټ کوی چې رها کرو رها کرو نور تاسو په کمنټو کې خپل درک ورکړئ جی مننه جی مننه مننه جی ملګری داسې چمتو ناستې لکه مټیانې حلوا سې را روانې زنده باد آفرین په داسې ننګ او غیرت نو په کراچی کې دي پنځه اتیا لکه تقریبا څه کم و بیشو پنځه اتیا لکه پښتانه چې یو لک صرف راوځي یو د مشرانو ماشاء الله ښه چمتو ښه چمتو زنده آباد ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله کچھ بول دیں
نہیں کیا بول رہے ہیں آپ برلا مطلب پولیس سے مذاکرہ جو اپ ڈیٹ سے اپ وہی بتا دیں صرف دماغ خور کے مکسرہ تو دیو متس سو ہے نا اور کو ہم لوگ ابھی دھرنے میں اس لیے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر کہ حکومت سندھ شاید کچھ مذاکرات کی ٹیم آ رہی ہے اور مذاکرات کرنے کے لیے پی ٹی ایم کے جو پروٹیسٹر یہاں پر بیٹھے ہیں منظور پشتین کے ساتھ اب دیکھتے ہیں کہ کیا سندھ حکومت ان کو پیکیج دیتی ہے اور آج 18th دن ہے اس دھرنے کا جو کہ سندھ گورنمنٹ کے حوالے سے شرمناک بات ہے کہ سندھ اسمبلی کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں اور ابھی تک ان کے پاس کوئی بھی حکومتی نمائندہ یا سندھ حکومت کی طرف سے کوئی نہیں آیا ہے جو کہ ان کو آنا چاہیے اور آ کر بات کرنی چاہیے تھی اور علی وزیر ایک پارلیمنٹیرین ہے اور ان کو رہا کرنا چاہیے ان کو جو جیل کے پیچھے انہوں نے ڈالا ہوا ہے سندھ حکومت اپنے بیل آرڈر سے اس کو ریلیز کر سکتی ہے شکریہ تھینک یو دلتا اسد قرار صاحب ہم شتا غسر و ہم لوگ رستا خبر ہے کو چے نماز را فارغ اشی نو پنیما کے اور تک شنہ دا پولیس ولارد دیش چمتو شاوخوا مخت ہوتا سو اسے ہم حالات خبر عادل شاہ اور بلک صاحب اپڈیٹ را کہ پولیس عادل شاہ صرف شارٹ ان شارٹ دا واز امنگ دا جگری یار دے جی بس ماشاءاللہ پرلت شاہ کامیاب روان دے کمل گھر وسلے شے چم تو شے مضبوطی دی انشاءاللہ دا پرلت پتراغا ٹیم پورا جاری وی چے تو پورے دے مر مطالبے منل شے نی علی وزیر یا شاو نی وی مولا طاہر چکم نن پفے کے فایار شے چے دل تا موجود ہم نہ و پغا فایار کے چوال دے نن عمر کے سزا اور تس نو کڑے دا چے دا ڈیرا غلط فیصلہ شے دا او دا مر نہ مانو او انشاءاللہ دا چیلنج کو پائی کورٹ کے سپریم کورٹ کے څخه کاری تا پولیس ناس دي مشران سره ناس دي د مذاکرات په حوالہ باندې بس مذاکرات په حوالہ باندې راغلي دي ګورنمنت سند او رویه څنګه ده او پولیس رویه صحیح ده فلاله صحیح نو د سند ګورنمنت والا نمائنده هم راغلي دي شای سید هم دي نیوز والا هم راغلي دي او ډیر نیوز والا هم راغلي دي نو ان شاء الله دعا کوي تاسو اپډیټ به د پی ټی ایم په حوالہ نه راغلي نو چې دغه کامیاب شي مذاکرات نو ان شاء الله بیا با غاچ دی نیوز باندې به هم ورکوي دا خپل دنیا ته څنګه راځو دا هو مر دا پی ٹی ایم اپڈیٹس ډرا شکریا دا کو چې مثال د مونږ سره پی ټی ایم اپڈیٹس موجود دی د مونږ جګ د دنیا کونه کونه ته رسوي مونږ د پی ټی ایم اپڈیٹس څخه کم غاده دیتا مونږ هر کله هم وایو او ډیر مننه شکریہ ادا کہو چې د شپه ورځ لګیا دی شپې 4 بجې پورې دلته د مونږ سره وی 2 غنټه 3 غنټه د پوپو کې بیا مرا شي ولې هلته هم چې دای وی نو په ایډیټینګ باندې په داغه باندې لګیا نو د 4 کال چې کم بلال د مونږ سره خواري کړی دا پی ټی ایم اپډیټس شپه ورځ یو کړی دا د مونږ ژغ او دنیا ته رسوي مننه ډیره مننه بلال ملګرو اسد قرار صاحب او سره فارغ سو دے لگیا وہ مکھ کے نور ملگور تے اپڈیٹس اور کہو نو دے بو دا پرلت پہ حوالہ بنے مکھ سر خپل وائنا شریک کی جس اپڈیٹ سی اس پوزیشن دے حالات او بغا او سگ ملگور تم وجہ دم منن استام کور ودان ٹول ملگور کتن کو سلامونا چ بہار زائی کی استا دا پرلت اطلسم راز والا نسم شپایا دا د پرلت غشتنی خو دا دی چې پرلت مطلب اولس مطالبه اتلس مطالبه دی پاتلوس کې یو مطالبه د علي وزیر او د بندي ملګرو غده اولس مطالبه په کراچي کې د میشتو پښتنو دي د کاروباریانو چې دلته هم کم پښتون هم ژوند کوي که څه هم هغه په پی ټی ایم سره ملګری دی یا نه دی که څه هم هغه د غورزنګ دی پرلت ترازی یا نه راځي که څه هم هغه مطلب کاروباری دی مزدور کار دی سرمایدار دی هر څه دی خو چې پښتون دی د دستون زچ دا هغه د فاره په دغه پی ټی ایم ان شاء الله ګټه وراوړي په ډایرکټ کې یا په ان ډایرکټ کې خو له بد مرغ څخه نن زموږ ډیر تکړه ملګری پیاوړی ملګری قاضي صاحب قاضي طاهر چې نن په عدالت کې پیشه ولا هغه پیښې کې چې مطلب علمزه به درې کاله د مخه نیولې وي بیا خلاصو وي او داسې اف آی آر پی کې اف آی آر دی چې په هغه اف آی آر کې قاضي طاهر دلته په کراچي او په دې سند صوبه کې وینه په هغه اف آی آر کې د مطلب سزا کړې دی او د اریانی خبره ده چې د ټول عمر د فارې
دغه کړی دی سزا کړی دی نو موږ به دا ورته وایو چې قاضي صاحب خو غلا نه ده کړی نه څوک وزلی دی نه قاتل دی نه ډاکو دی چې مطلب عمر قید سزا ته ورکوې عمر قید سزا خو که ته ورکوې هم خیر هغه ته چې بیا موږ سوچ وکړو هغه خو زموږ په تحریکونو کې د وختو وختو څخه د باچا خان بابا له دوره د خانشهید بابا له دوره څخه بیا داسې چې مطلب راوګورو ډېر ملګري زموږ شهیدان ډېر اتلان شهیدان ډېر اتلان په جیلونو کې خو دا کوم دغه چې ده کړی دی دې کې به دوی ته یو سړی بل هم ور یادېږي خامخا دا کوم افاهر دا کومه سزا چې دا جج سناوي کې تاریخ ویلی وي یا تاریخ باندې خبر وي ده ته به جامساکي خامخا یاد څه وي چې جامساکي هم هغه څوک وي چې په دې په جیل کې چنجي وکړل هډوکې چنجي وکړل خو دی د زور او د ظالم مخې ته تسلیم نه سوی نو که په خبر ول دا چا چې دا فیصله کړې ده کوم جج دی که ښځه ده که نر دی چې دا فیصله یې کړې ده یا په خبر وي نو دا جامساکي به خامخا ورته را یاد سوی یو واره او بلې خواته د پرلت نن نولسمه شپه شروع کېږي شروع ده دغه راغلی دی څه وفد راغلی دی په وفد کې په پښتانه او نور مطلب دلته د دې اسمبلۍ غړي سته هغه یې راوستلی دي داسې په خپله لیدلی نه دی اورېدلی مې دي چې د خیبر پښتونخوا وزیر اعلام ورسره دی او خو راغلي دي ملګري ناستې ملګري ناستې څنګه هغه ناستې خبره ورسره شروع ده دا به انشاءالله زموږ د ګټې سي موږ هیله دا ده چې دا مذاکرات کامیابه سي او علي او زموږ ګرد ملګري چې دي هغه را خلاص کړي زموږ ګرد ملګري موږ ته را حواله کړي نو موږ به پرلت ختم کړو که نه یې چې نه خلاصوي خو د تحریک فیصله ده د غورځنګ فیصله ده نورالله او دلته دا نورو ملګرو پر کراچۍ فیټیم او پر پښتنو غږ کړی دی چې د نن د دوی د عدالتي فیصلې په مخالفت کې به سبا دلته پرلت ته چې څومره هم پښتانه دي کارونه یې وي که نه یې هغه د ځانونه راورسوي هغه د ځانونه حاضر کړي او دلته خو دوی کوشش زیات کوي چې دلته زموږ ذمهوار ملګري ګرفتاره کړي پرې نږدي ولې چې ریاست ته خپل بوکلاټ به خامخا ښکاره کوي که نه لکه په وار وار څه ښکاره کړی دی نو ملګري به ځانونه رارسوي او مشر منظور دا خبره کړې ده چې څومره پښتانه هم په کومو کومو ضلو کې دي هغه په کار دی چې سره له بسترو سره دلته پرلت ته ځانونه راورسوي او د ظلم په خلاف مزاحمت فرض دی که وس دې نه رسي نو شور جوړ کړه نو نور چې مزاحمت باندې د وس نه رسي شور به ته خامخا جوړې ته به خامخا دلته زندآباد مرد آباد وایې دغه ستا د خلاصون لار ده دغه تا د درپاته ده په دغه شور باندې به ځان خلاصوې په دې مزاحمت باندې به ته ځان خلاصوې ته به کام خلاصوې ته به وطن خلاصوې کنې دلته خو بل داسې څوک موږ ته په نظر نه راځي نه زموږ داسې توقع له بل چا څخه شته چې هغه د زما یا زما ملګري ته یا زما وطن ته یا زما کام ته ګټه راوړي یا د موږ ته ګټه راکړي یا د موږ ته زموږ خبره واوري بس دغه همت دی دغه رافاته دی که وبه نو مذاکرات شروع دي خدای دې وکړي چې موږ ملګري ژر تر ژره دوی رایله کړي او موږ دا پرلت په کامیابۍ سره او ښه په ننګ سره د ملګري په دغه خندا او په دغه سرلوړي باندې پر خپلو لارو باندې مخه کړو او کورو ته ولاړ شو ډېره مننه کورم ملګرو ډېره مننه الله آباد را کور ودان ستاسو یو جهان بیا هم مننه دلته موږ سره سپین ژیري هم دي کوشش کوو چې د سپین ژیرو کې هم موږ چا سره خبرې اترې وکړو دوی هم موږ سره خپلې ویناوې شریکې کړي سه مرکو سره وکړو دا به هم ډېره ښه خبره چې دوی موږ سره ناست دي آیا دوی ستړي شوي نه دي ستړي شوي لا تر اوسه حاجي صاحب لږ خبرې درسره کول غواړم د میډیا ته ولس ته عوام ته څه پیغام ورکړې د پرلت په حواله باندې د درنې په حواله باندې نو په دې مایک کې راته وویل چې دا دنیا درته ګوري خلک درته ناست دي چې ته په دونه عمر دعوت وچلاو عوام ته دعوت وچلاو د درنې په حواله باندې مسجد مسجد اچھا د مسجد سره وځل موږ پر لاته نه پیژي پر لاته نه درنه اجي صاحب دا وخت ماشاءالله ډیر خلک موږ ته ناست دي هو انا استعينه هو انا استغفره وانا اؤمن بك وانا توكل عليه
جی حاجی صاحب د درنې په حواله باندې اصلش کې خبر ورته درنې چې موږ کې خبره وکړې جی په غاز دا خبره مو وکړلې جی جی ان شاء الله اول عزیز دا درنا کامیاب هادو دغه درنې په بارک چې موږ کې خبره وکړې هم په دا وکړې چې موږ اتفاق یو کې جی موږ په بانک شه یو ساړای وو جی په بانک شه جی بیا اسمون تا نه دوم بیا ورته چې رکر شو دی اخر د ډنګ شا کمیش کنه کنه نو وای ته په میش باندې نه تانه دی بالکل نو منظور ما سوتا و سنداری کوشتای بیا هکاو بیا کاو سابو مې نه تا بیا رو څه زنن رغلا یې په لارې ځي دا دې مور کوشتای ورته چې دای دا خپل زرد د سترګې ملش خارو په دې اس ټیټه ونځه او دا ریکوست مې دا ورته چې دای پمیش بنده داس ونه کوله کا چې ځنه خال کړو بنده وکړه دا تم سربارا جوړ کړل سربارا مواستل او سربارا مواستل ا سربارا جوړ شول یوغه سربارا غونه یوغه سربارا غونه میشتا داسه دوکې روکړې چې پغامې کا کړې حاجی صاحب ټلیفون وخلا حاجی صاحب ته فون راغې کوشش وکاو چې تل ګرسته بیا راشو حاجی صاحب ماشاء الله نن سپیچ وکړو ډېر ښه سپیچ وکړو ډېر د اتفاق او دیوالې خبرې دې وکړلې اور سنور میلمانه چې راغلی میلمانه دلته تاسو سره مخامخ کوم واینا وکړي کاوچ مهرباني کاوچ کاوچ دې خدای دا کاوچ نظر زر خلاص کې خدای دې ډېر زر مالدار کړي چې دې کاوچ نه خلاص شي نو ملګرو مذاکرات شروع دي لا روان دي الته ورتک مناسب نه ده چې ورشم سٹارټ کې هر ستاسو لایو درو خودل نو دا محل الته ورتک مناسب خبر نه ده چې ورشم خو لک سات کې بعد موږ سره په مدخ کله کې به ان شاء الله مشران د پرلط سوري د مذاکرات په حوالہ باندې خپل وینا کوي چې مذاکرات کې ست ته شول یا څه وینا یا څه خبرې اترې پکې وشوي بالکل صحیح دا او دا شروع می دا سره جی جناب نور زمون مسلمان په دې دنیا د سوشل میډیا څوک شته خو یو ته ګوره قربان دا نن مشر نما بر راز دغه کول لا یو جی زمون په جون ریپورت جی جی بالکل یو مانس کی ریپورت جی جی بالکل مال چې د دې حل چې تن راو با سبل څوک بالکل حل راو وته جی ګوره د مشر منظور سپیچ راشي چې هر کله د پاکستان په ادارو یا په فوج نه وکا وکي جی ویډیو تاریخ هغه ځای دغه شی بس ویډیو بند شي دا وښه ان شاء الله او سبا ته بیا هیټ سپیچ ریپورت راشي د فیسبوک د کمپنی له خوا او دا بار بار د مشر سره دا هغه وخت نه چې د جوب پېښه وشو د مشر منظور هغه وخت هغه وخت چې په لایو راغلم دا هغه وخت نه د دې شي سره دیو باقاعده ټیم ناشته دی باندې ما په سوشل میډیا باندې هم ملګرو دا وینا وکړي اکثرا یو منظم ټیم ناشته چې کله مونږه لایو راشو چې کوم اهم پیجونه دي نو باقاعده هغه ټیم په دې پیجو باندې فل رپورٹ کوي چیرته 15 پته کسان ناشتي او بار بار رپورٹ کوي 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 فیسبوک دا ترته پر چې فیسبوک هغه رپورٹ ایکسپټ کړي دا دې لپاره ان شاء الله ملګری چې کوم سره په سوشل میډیا اني رګلمن صاحب چې کوم پیج دی په دې باندې داخلك رپورٹ کوي دا دې لپاره بتاسو هشټګ هم چلوي سره په پیټ ام اپڈیٹ تو پر ہم چلا ہوئی فیس بک پہ کنٹرول نہیں ہے نہ ہمارے زکر بر کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں ہے بھائی تو اس کو ٹول پشتنوں تک خواست ہے جی جی دا فیس بک ٹول نہیں سر سنے چکو مدا ٹویٹر فیس بک پدی باندې زمون جغ دنیا تر سی کہ اوس دوی لگیا دی د مشر منظور یا زما پیج یا د پی ټی ایم اپډیټ دا تر ټولو زوره وره میډیا و زمون دا پی ټی ایم اپډیټ دا هم د دې شایانو سره مخ کړه دا دی اوس د هغه نوټیفیکیشن به چاته ورتلو هغه شای مخ کړه نه د پی ټی ایم سوشل میډیا د لپاره هم سچ تاسو لوسه کیږي د دې د پرمختګ د لپاره ژغه وکي او خپل فیسبوکونه خپل ایډیا نه چمتو کوي د دې درنه کوریج ورکوي فقط په ګوره دلته تاسو پنځه سړی اوس ملک صاحب وای چې کوم د غلګ یادې مذاکراتي ټیم راګیا ده کوم مذاکرات ناکام شول سره شاید مونږ جیل ته یو سیو زپه ماندر ته ویم د زوی عثمان ته ټلیفون کړی وای مونږ ټول د زندان ته لپاره تیار یو څه کیسه نشته خو یو کیسه دا وای بابا ته مې شپې شپې چې دای وی دیږي اکسیجن ماشين په ځان باندې لګوي وای داغه د لپاره خیال ساتي داسې خلک د دې کام د باکا په خاطر ناشتي دل د چاغه د مریضی لري د شپې وای ماته په زندان کې هم د اکسیجن د لګیدو ضرورت دا کام ستاسو لپاره
لپاره دلته په دې شو کلک ډګر باندې د دې میاسو او د دې سخت ستړو سره مخامخ دي ستاسو په خاطر نو باید چې تاسو په ټولنیزو رسنیو کم از کم د دې پرلت ځغ بدرګا کوي او چې دلته کراچۍ مې څومره پښتانه دي باید په دې کې حصه واخلي چې دا خو مې بیا رانه تقریر کړو او دا به ان شاء الله دې باندې بیا ان شاء الله راځم دا مسله به حل کړو ملګرو موږ سره دا ډېره غټه ستونزه ده نو ځکه زه اکثره د اعلان کوم چې زمونږ ټویټر دی یا پی ټی ایم اپډیټس په نوم باندې چې کوم زمونږ یوټیوب چینل دی دا هم د سره سبسکرایب د دغه وجه کوي چې کله هم دوی یو ورته مخکې هم زمونږ په پیج باندې دونه غټه حمله کړې وه چې پیج یې پوره ډیلیټ کړی خو بیا موږ مبارزه وکړو فیسبوک سره هم او هغوی پیج واپس راکړلو او اوسه پورې دوی ریکمنډیشن یا سجیشن وغیرہ اکثره بند ساتلو کوشش کوي په دې وجه چې دا خلک غلط سپیم رپورټس کوي نو هغه دپاره پکار را ده چې زمونږ اولس زمونږ کام هم دې شي ته چمتو شي مثبت کمنټ شي خبرې او ډېر مخته دا ویډیو مخته خلکو سره شریکوي نو دې سره زمونږ پیچونه او زمونږ چې څونه ټولنیزې رسنۍ دي دا خپل ځای ته واپس راځي نو ملګرو کوشش وکړئ چې پی ٹی ایم اپډیټس چې کوم ټویټر دی هغه هم فالو کوي چې دلته موږ ته څه مشکلات آئنده کې جوړ شو نو هلته بی او سره زمونږ یوټیوب چې کوم دا هغه باندې هر هغه ویډیو چې په فیسبوک راځي هغه موږ په یوټیوب هم اپلوډ کوو نو هغه هم کایندلی چې څونه کولای شي ملګري خپل هم سبسکرایب کړي او نورو ملګرو ته هم ووایي چې دوی سبسکرایب کړي نو هغه نه بیا فایده هم شته نو ډېر ملګرو ته هغه ته فایده هم پته شته نو پکار ده چې دا هر څه وشي نو کوشش کوو چې څو نور ملګرو سره هم مرکې وکړو خبرې اترې وکړو او ستاسو سم خوښه ده چې چا سره خبرې وکړو چا ته ورشو خپل کمنټ کایندلی موږ ته وکړئ چې هغوی ته ورشو ملګرو که ستاسو اجازت وي ملګری خو ټول ناستې چمتو که ستاسو اجازت وي زه ورشم دا لایف بند کوم فلحال او نیکسټ چې کله هم د دوی مذاکرات کمپلیټ شو او چې څه پیغام مشران راوړي هغه تاسو سره بیا زه لایو شریکم آیا ستاسو اجازه شته او که نه ملګرو یو شی بل یو خو د دې خبرې جواب راکړئ چې ستاسو اجازه شته او که نه او بله خبر لازمی په دې خبره باندې خو تاسو ټول عمل وکړئ چې پلیز کایندلی په کمنټ کې چې څوک هم څه سپکه خبر کوي هغوی ته تاسو سپکاوی جواب مه ورکوئ بالکل مه ورکوئ غلط جواب پرېږدئ هغوی خپله په دا خبره پیخمانه کیږي به ورځ لازمن به پیخمانه کیږي چې څوک سوای غلط خبره کوي ها که جواب ورکول ډیر ضروری ګڼي یا ډیر ضروری وي نو بیا کایندلی شو لکه داسې انداز کې جواب ورکړي چې هغه باندې تاسو هم بخکارانه سي او اکس هم پې پوه شي نو د پولیسو ګاډي شاوخوا ولاړ دي پولیس هم ښه چمتو ولاړ دي هلته هم ګاډي ولاړ دي او دلته هم ګاډي ولاړ دي ملګري هم ښه چمتو ناست دي اچھا څوک هم کنسل کوي کایندلی تاسو جواب بالکل مه ورکوئ پلیز ضیاء الحق وزیر گالی مت کرنا گل خان ہو لطیف وزیر سر خبریں اکڑی ہے سر مرکا وشوا جی اجازت دے ابو حمزہ مسیح اجازت نست دے خلق نور بادشاہ تو ورثہ نور بادشاہ کائنڈلی دادر دو ایم تاسو ته چھ نور بادشاہ مذاکرات کے ناس تا سراج تو ورشا وی ول بی خیر جی We will be watching have break then make sure you will back soon please we will be worried brother ziarmal mangal bilkul ma ta hum fikr shta bilkul zawaram da chista suda khama kha waqt zaya na shi alag sat ke baad darta live rasham yes of course you are allowed thank you very much comment ular tariq abdullah manan aur ji admin sahib stadesh باغی ولنگ ایڈمن دا ایڈمن نہ ستڑے کی گئی ان شاء اللہ ایڈمن متاثر کل ستڑے ہونے ہی نہیں شپا ورز اپ ڈیٹ یہ خود صرف ستاسو خام خازم چھ وقت زائن شی نو نن شپا باید ستاسو منگ سے رو سے گئی بار دس پنزلس دقی بات گو رہی چھ لائف را غلم کنا نو کم از کم پنزلس منٹ خوب از بات بیا لائف رازم شا بالکل آغا ګلمن مسله ور حل کړه لکیلمن سس ټول مسله ور حل کوم کله هم تاسو په فیسبوک کې یا په ټلنیز رسنیو په کوم هغه کې هم او یو شبل ملګرو تاسو ولې نه کوئ چې ورو ورو خوته ته ګورګه وچه پلیز
اعلان مې هم درته په مایک کړی سو مه مې تنګوئ دا بیا ما پسې لګېدلي ملګرو وروسته وروسته پسې را روانې کاوه چای نو یس خبره مې کوله چې په یوټیوب باندې ستاسو ټولو ته پکار ده چې خپلې خپلې چینلې جوړې کړئ او هلته ډېره ښه فایده کوي چینل جوړول د فیسبوک جوړولو نه ډېر اسان وي هلته ډېره فایده کوي او په دې حق لکه څوک هم څه معلومات غواړئ نو چې ګیلمن صاحب ته کوو تاسو ته به هم لازمن کوو دا هر څه تاسو هم زمونږ کام زمونږ ولس دی نو موږ سره په پیج کې میسنجر ته راتلی شئ هلته میسج کولی شئ نو انشاءالله تاسو ټولو ته به د دې حق لبانې بیا زه کمپلیټ معلومات درکوم چې چینل څنګه جوړیږي او د هغې نه ګټه څنګه ترلاسه کیږي او هلته مبارزه خلک څنګه کولی شي نو مبارزه ډېره ضروري ده ټول اهمه خبر ده کامی مبارزه او سره سره مبارزې سره سره به تاسو خپل معاشي چې کوم معاشي چې کوم پرابلمز دي هغه به هم حل کولی شي نو کانډلی هلته بیا ماته میسج وکړي چې څوک هم انټرسټیډ وي په دې حق او دې سره سره سونه چې موږ هغه ملګري چې د لرې لرې نه زموږ شخ اوري او غواړي چې پر لس سره سم لس مرسته وکړي نو هغوی هم کانډلی پلیز پر لس سره خپله مرسته جاری ساتئ بیا د تاسو مرستو دا شی کامیابول ناممکنه ده شمسی مسعود سره ډیر ملګرو دا کمنټ وکړو چې پلیز بھائی جان کراچی کے دیگر مسلم کو بارے میں بولنے اینڈ سب قوموں کو دعوت دو یس ملگرو مشرانو لگ رضی باد یا نن کے دیش دا اعلانو کی چمنگ اچھا اچھا تاو دعوت رکھا نن خو نور اللہ صاحب ہم دا انٹرویو چی ماتا راکڑلا چی دا نورو قومونو سر منگا حال آوال کھڑای دا دوی به هم موږ سره په لانګ مارچ کې چیرته مذاکرات ناکام شو په لانګ مارچ کې به دوی موږ سره باقاعده شرکت کوي ملګرو یو جهان مننه ستاسو د کمنټو او ستاسو د ویوز چې موږ سره ناستې دلته حالات ګورئ د کام په غم مین تاسو چې دا غم دې ختم شي په کام مین خلک یې تاسو نو کایندلی لږ وروسته به تاسو سره لایو راشم آصف خان او سره ټول هغه ملګري چې موږ سره روزانه په کمنټونو کې برخه اخلي له ټولو نه یو جهان مننه السلام علیکم